یاره دا ډیر وړوکوالي نه صاحب، بیا پکې یو کس پرون کتاب ته وویل چې زما سزال د درې نوکران ګرځي. یاره په هغه خبره دې رال دا زړه سم یخ کلی او مړه. په لا اله الا الله محمد رسول الله درې کسان را سوال رډي په امر علي گه جنډو سپي ګوره جنډو والا سکند هم د پرې دم د سد لا ټیم در کوم او ګوره جنډې سچ څوک سپي راول مشر تصویر دم لګول نو سبب د دا مشر څوک روچات کې کنزل وینا واپس کوي به به شکیلی ماته کنزل کړي. ها نو زره ته وای ما زړګا چې لکه مطلب دا ده ماسا الحمدلله قسم ده تخرم کلمه را تیروم چې اوس هم ماسا درې نوکاران دي. سپا خبره صحیح هغه د ما نه پیدا ده زه د بل نوکاریم. دنیا چې ده که نه دنیا نیمګړې ده پوره نه ده پوه شي پوره یو الله ده نیمګړې ده. لکه تی ما ته مختاجه کړی زه تا ته زه دا ده د بل نوکاری کوم بل ته مختاج یم هغه ما ته زما نوکاری کوي ما ته مختاجه ده. سپا خبره صحیح خو لیکن قسم ده ته خورم که په دې ټیک ټاک کې نه زما تکبر او دا واړه ورونه نه ده دا دوه ورونه چې ما نه کشران دي. قسم ده ته خورم که نه چې ما سه د پلار پیسا نشته ما نه د پلار نه پیسا تر نن تاریخه پورې غوښتې ده نه مې پلار ته ویل چې ماله راکړه. د پلار مې ښه ډېر جایداد ده ښه ځمکې دي او نه مې هغه ځمکې له داسې ګوتې ور وړې چې یو کاڼی مې خرڅ کړی او ځان له مې په کار روان کړی او دا ورونه ما داسې را غټ کړي داسې سپا خبره صحیح که نه. لکه دو کمینه دی ګوره یو حیات خټک او حیات خټک نو الک الله دی تباہ و برباد کا خو چې نه ګوري د سپی د سپی بچیا خو چې دغه سپی را لیږې جزال له بل څوک ګوره چې ته نور خبل دغه وګوره چې موږ د بدې شروع را بل څوک ګوره نه بلاک مې کو بلاک مې کو ورکه کا زه دې خلکو له جواب نه ورکوم دا به مخ کیږي. ډیره مننه الله دې آباد لره زړګا خوشحاله اوسي جزاک الله. بس کله کله کالو چې توا شکیل روره په گیست کې کالو چې توا خا جزاک الله انشاء الله انشاء الله که خیر الله کړه. ډیره مننه ډیره مننه په مخه دي ښه دا کې سيدي وخت چا انتظار نه کوي زندگی چا سو وفا نه کوي پوش وخت دا د چا انتظار نه کوي دا ګړی ده که نهنی روانه ده هغه منټونه پکې اوړي سکنډې ګوري دا اوس ما انتظار نه کوي زه څه کوم څه نه کوم دا زما انتظار کله هم نه کوي روانه ده په مخ باندې پوش ګوري وته روانه ده په مخ که زه چا پسې رد بد ویم که زه خپل ټیم ضایع کوم دا زما انتظار نه کوي چې ته ورېږه شکیل دا کنځل وینا وکړي زه ورته لږ بریک ونیسم دا ګړۍ وی او بیا روانه شم. نه دا د چا انتظار نه کوي زندګي چا سه وفا نه کوي. زندګي خو پرېږده چې ځوانیم چا سه وفا نه کوي. زندګي او ځواني دا بې وفا ده ځکه بې وفا ده. که زندگی مطلب وفاداره وی نو ته به ټول عمر نه که ځواني وفاداره وی نو ته به ټول عمر له ځوان وې. کله به هم ته د مشرتوب په طرف نه تللی کله به هم ته د بوډاتوب په طرف نه تللی دا بې وفا ده. ځواني ځواني د جمعي مازیګر دی تیر به شي دا د جمعي مازیګر دی ځواني او زندگی دام بے وفا ده ځکه چې زندگی تا سه وفا ده هغې پورې کوي چې ته په مضبوطې ترندوسې کار کې روزګار کې هغه تا سه وفا کوي که لاړې او ټرک ووهلې هم بس لاړه زندگی دې ختمه شو ځکه چې زندگی چې ده دا د اوسپنې نه نه ده جوړه. انسان چې دی که نه دا د اوسپنې نه لوهار نه دی جوړ کړی چارم د سی چال مکه وای چارم د دبل طرف لا مزور کوي چارم د بل مسلمان زړه ما زاره وای د بی وفا شهر نن ما دا خبره وکړ سار مې بقه خوله نیولې مچان مې په خوله بڼیږي چاله مې د کور اسو مسلمان نو څه فایده څه فایده راکوي نه
دنیا کې نه ده، دنیا کې تاله یو شیم پیدا نه درکوي. خپل ځان صحیح استعمالول دا فایده درکوي. خپل ځان صحیح استعمال کا، چې ته کار وکا، چې ته روزګار وکا، چې ته ښه نامه جوړه کا، چې خلک دې پښو یاد کړي. دا ضروری نه ده چې ته په بادو نامه جوړه. یو کورونا راغلی و، سعودی عرب باچا تښتېدل او پوی تو ځنګل کې پاتې کېدو، ویل کورونا مې ونه وی پش. پیسه هم ورسره ډېره ده، مال حال هم ورسره ډېر دی، دولت هم ورسره ډېر دی، هر څه ورسره ډېر دی، هېڅ یې په کار نه راغلل. زه راته دا دا خبره کوم زړګو، چې چارې هغه کار مه کوئ چې بل انسان له پې تکلیف راسي. خو چاته لګی زړګه؟ دلته ګوره، زما ملک دی، زه به خپل ملک ویم چې زنده باز. یاره ډېر سخت خپه شو، اراوې کو میچ یا څه یا څه. ته بل ملک ته څنګه ټوپ کوې؟ خپل ملک جوړېږي نه، او ته بل ملک ته ټوپ کوې. پلانې زنده باز او ډنګره خان زنده باز او پلانې زنده باز. هڅه چې څوک پې اور والي، هڅه چې د چا زړه پې ازار شي، هڅه چې زما ویډیو مخکې لاړه شي، په داسې ویډیو دې شړک راوغورځېږي زړګه، چې زما ویډیو د اسمان څخه خبرې وکړي او د بل بنده زړه مې پې خفه کړی. صرف موږ پښتانه په یو بل کې جاخه نښت. وروره که میچ بایا کوم، یو بل په کورسو ولو، او که میچ وګټوم یو بل په کورسو ولو. غړز او غپ هم نښلولی، کله ټیمان په یو بل ورلړه کوو، کله ورته جنډې مخې ته دسې دسې کوو. ما خو یو پنجابی هم ونه کتو چې په دوبۍ کې چا سره جګړه کړي. چې ته پنجابی تاسو لیدلی چې دوبۍ کې جنګ کړی؟ نه. خو زموږ پښتانه دي وروره، کله ورته جنډه مخې ته تاوو او کله بل ته جنډه مخې ته تاوو. څه شی شوي ده باندې د الله عقربو؟ څه چل ده باندې شوی؟ څه سین وړی استی؟ نیم سوات او نیم دا ځایونه سیلاب یې وړو. ما خو چرې ما نه اورېده چې چالم تمبو اخیستی دی، چالم تمبو اخیستی. څوک هم په تمبو کې پټ کړی؟ کومه تور سر یې له تاسو لوپټه ور په سر کړې ده؟ خو که دلته لاړ شئ، په ډمو باندې 15-15 زره درهمه شیندی. که دغلته دغه ته لاړ شئ، نو یو بل په کورسو ولی. که پلپینیانو له سوچ وکړو، نو د هر یو پښتون سه نن سبا یوه یوه ګرلفرند ده که ګسپرند ده. ګسپرند نه خبره استی، 2000 روپۍ کال اخلي، کله 15 زره درهمه کار اخلي، او څوک 20 زره چې لګي سپین پوټکی، نو هغه 20 زره درهم اخلي. که لږ شانتې پیکه شانتې پوټکی، نو هغه 10 زره درهم اخلي کال. ما ته پته نشته، دا کارونه ما کړي نه دي الحمدلله، خو څټې نه خبرې. دلته موږ څه دا پلپینه نه پاتې کېږي ګریمنټ والا، چې کم سړی ما ته دلته سپی مه رالېږه زړګه. پاکستان دی پاکه منډه ورشه ټوپک والا، د دشمن سر مات که، دلته ما ته سپی مه رالېږه، ګټ اوټ وځه. پوه شوې؟ کم یو سړی تاسو ته دغه شوی؟ چا ما واورېده چې چا هلته تور سر یې له تمبو نېښ کړی؟ کم یو دی؟ ما ته خو وخیستی که نه. دلته مریض په ریاض کې د چا خبره درې میاشتې غریب وشوې، کټ بندې څښا شو، پوه شولې؟ راشي ما ته تورزن وای وای ما لېږلی کور ته، خو اوس هم پروت دی. کله دې لېږلی؟ یو سړی خپله سپېږمه نشي پاکوی دلته په دغه کې، په دې ملک کې په دغو ماشومان سپېږمې پاکوي، هغه ما ته وایي ما لېږلی دی. څه شی دې لېږلی دي؟ څنګه زموږ اتفاق دی؟
زمنګ دا اتفاق ده چې راشه په ارشد پسې ویډیو جوړه که کانزلې وتاو که راشه په شاکیل پسې ویډیو جوړه که کانزلې وتاو که راشه په پلانی پسې ویډیو جوړه که کانزلې وته که دا اتفاق هم دی د چا اتفاق دی په پښتنو کې افغانۍ تاسو ما ته یادوئ زه افغانۍ به لرې کړم هغه خو د افغانستان دی زموږ په دې پاکستان کې د چا اتفاق دی کم یو سړی اتفاق باندې وخت تېروي دقسې د پیک ایډونه ما ته راځئ چې تسپی می رالېږئ چې ځم بلا کومه زړګو یخومه مننه چا اتفاق دی دلته څوک چا ښه خبره کړې چاته که اوس خو مې وویلې چې راځئ په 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 دغه کې شوده نو والله چې په ترپکو ورځئ کم د غریب سړي مدد کړی قسم دی که یو مسافر چا چې دړې کړې 50 درهمه یا 50 ریاله جب کې اچولي والله چې هغه هم خپو ته شلېدلې څپلۍ واچوي خو منډې وایي ډمېله هله ډمه راغلې څوک راغلې پلانۍ راغلې څوک راغلې ډنګرۍ راغلې جنډو ته هغه سړي ته سپي زړګو لېږئ چې کم سړی د دې سپو والا زه د سپو والا نه یم ګټاو ما ته خو لږ واستئ که نه تاسو خو دلته ډېر د ایماندار ځان نه زموږ اتفاق دی زموږ دا شی دی زموږ دا شی دی لاندې یو سیلاب وړی بل پاس په محل کې اوسېږي کم یو سیلاب والا ته کتلې چې زیر اوچت کم ته ورېږه زه دله لږې شانتې سبزي مبزي یا څه شی وله والم چا ویلي دي چې دلته راشئ ما ته نصیحت کوئ کم یو دا خبره کړې ده زه بلاک مې کو زړګا بلاک مې کو تاسو زړګو دلته جانډې سسپي مه رالېږئ زه ډایرکټ توت ته تورۍ کوم چې څوک جانډې سسپي راولېږي د الله اقربو که کم از کم عقل خو دکې عقل دکې نشته شعور خو دکې چیلۍ په شانتې شته که نه د بزې په شانتې هغه ځان کې پیدا کوي هغه لږ استعمال کوي که پردي پټي نه بزه سره شاړې که نه هغې ته کچې غږ وکړي که نه چې مزه والله په ځای ودرېږي دا هغه خلکو ته وایم چې دا کم خلک دلته ناسته دی دا کنځل کوي وینا کوي برنقه د خلکو زړه هزاره یا هغه خلکو ته زه دا خبره کوم دواړو ته دوا وکړه دواړو کې مسلمانان ډېر کم دی زړګا چې دواړو ته دوا وکړه مکه مسلمانان پکې پیدا شو نو زموږ پښتون چارې هم نه خرابېږي منګه پښتانه د یو بل نه کمیس پرتوګو باسو چارې ما څوک ونه کتو پنجابی مې ونه کتو بل مې ونه کتو بل مې ونه کتو چې هغه بې شرمي راخستې هغه کمیس پرتوګ د یو بل پښتون نه ایستلي خو چې ګورې منګ کمیس پرتوګو باسو چې ګورې منګ کمیس پرتوګو باسو چې ګورې منګ کمیس پرتوګو باسو چا د چا نه کله کمیس پرتوګ ایستله تاسو خو ماته وښیستئ پښتون وایي اتفاق باندې نه راځي په اتفاق به څه راځي جایلس دی جایلس کېږي په خلکو خپه کېږي په خلکو زړې چوي څه به خښ د دنیا رپاتې دي هم زه چې زه په خلکو جایلس کېږم ما نه خدای پاک خپله دولت هم اخلي په کونه مې کېنئ نه پوهېږو چې چا ته ووایو زړګو والله که پې پوهېږو په دې خلکو مننه بابریه په دې خلکو نه پوهېږو چې چا ته ووایو خو زموږ پښتانه دي وروره په یو بل باندې کله د کورسو باران کوي میچ مې وګاټو کله پې د کوتکو باران کوي میچ مې وګاټو دا قڅه کوي د الله بندګانو ښې لارې له راشئ ښه دغه له راشئ ښه نصیحت له راشئ ښه چې ته چاله څه پیغام ورکوي ښه چاله چې ته دغه ورکوي
مانا نا بابری ہے یو جہان مانا پردی خالق خپل کئی منگ نا خپل پردی شو پردی خالق خپل کئی منگ نا خپل لار پردی شو منگ پا دے بند جائلس کی گو چالا شکیلیا خو بارا و خاتو تغوری که زیلان دیرا گزار که که چوک چا سامادات که وس ارشد ده غریب پینزش پا گروپای خلکو لور که پوش ولی مادات وسا که چانده ولا که چشا ولا که آغا خلکو ده خپین لان ده کمیس پر توگی ده غریب نویسته چوک پسی ور پسی ده غط وردو وال پلانی تا پسی وزا بستا خور وزا بستا مور وزا لور وزا پلانه وزا دنگره سپی پر شانتی ده تا خاندم دا څنګه خندا ده زړګا ته ماته د سپی پر شانتی خاندې د سپی خندا خو ما نه ده لیدلې او جړا مې لیدلې ده خو خندا خو مې نه ده لیدلې چې ته د سپی پر شانتی ماته خاندې ولې ورک شوې ته خو د سپی پر شانتی اوس نه خاندې کمنټ اسکوټ ورک شو څه شولې ته بیا سپي راولېږه سپي په شانتې راته وخانده زړګا ما خو د سپي خندا نه ده لیدلې اوسه پورې کمنټ یې دوړه شو بلکل ورک شو ما سه خو مونیټر هم نشته زړګا ته خو ورک شولې دا څه ده شیر پسی سپی غاپی مانا نا زڑگا مانا سپو پسی سپی غاپی سبا خبر سیدا پوش پی سپو پسی سپی غاپی زکا چی منگا پا خپلا دا خلق سپی کی او غاپو کنزل منگا پا دنیا چیتا چاتا ندا کڑی وینا منگا پا دنیا چاتا خراپا ویڈیو پا چا پسی ندا کڑی نم پا چا پسی غلطا چا خبرا کڑی دا خدا مانا نا رشیه تراشه زړګا ده چې جنډې واله چې تا خو زبلا کم د خور چشمې دې وغیم خور به دې کوس ورکوي او ته دلته سپي رالېږي جنډوس ښه نو مطلب دا دی که نه چې ګورې کنځلې راباندې وکړلې